اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نن منگ ظلم او د ظالمانو په حق لا د قرآن کریم پر رڼا کې خبره کوم. د ظلم بنیادی مانا چې کم شے په کم ځای او په کم حالات کې پکار وي نو هغه په هغه ځای باندې او په هغه حالات کې نه وي. پدے جامع تعریف کے دہر قسم دھوکا دے انسان پہاق کے کمے کول، انسان لا داغا پورا پورا حقوق نور کول، دا قانون ماتول، دا حدود خداوندی نا سرغڑونا کول، او دا سے دا ٹول خبر راجی. د ظالمون مانا چې کم کسان د انسان په حقوقو کې کمی کوي او د هغو واجبات چې دي هغه پوره پوره نه ادا کوي. د دې په مثال کې یو عربي کہاوت دی چې کم کس د شر مخ نه دا توقع کوي چې دی به د ګډو بیزو د کنډک ساتنا ہو کی نہ د ظلم کو زکت د شرم داغ و مقام باندھے و نہ سات دغ شانت. قرآن کریم دا خاوی چکم کسان پنور باندھ ظلم کئی دراصل دی پخل زان باندھ ظلم کئی زکت د انسان د ژوند مقصد د انساني ذات کم ته چې قرآن شریف نفس وایي د هغې وده د هغې پرمختګ د هغې ترقي کول دي، او د ظلم په وجه باندې د نفس ترقي چې ده د هغې ارتقا چې ده نو هغه ودرېږي. نو په دې وجه دی په بل نه بلکې په ځان باندې ظلم کوي. دغه شانتې یو ظالم حکمران دا ګڼي چې دی په کمزورې رایه باندې ظلم کوي، او یو زورور قوم دا گنی چی دے پر نورو کمزور قومون ماندی ظلم کئی، حالانکہ دا ظلم دا دا دیو دا تبای باعث جوڑے گی. البتا دا ہر عمل او دا غی پر نتیجہ کے دا محلت یا وقت پائی دیو دا گنی چی پدی منس کے سنے کی گی، حالانکہ دا دیو دا تبای غازباب دا دیو دا ظلم نتائج چی دے ناغا مرتب کی گی او آخر الامر دیو تداغی آغا سزا او دا ملاوی گی. نوزی کا قرآن شریف کے داوئی چی دیو دا گنی چی من قبل ظلم کو ولیکن ان پا سوم یظلمون، لیکن در حقیقت دیو پا خپل ذان باندی چی دینا ظلم کوی. پا دیشان پا سور بقرہ آیات نمبر 239 کے ارشاد دیں وَمَنْ يَتَعَدَّى حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. سوک چی دا اللہ تعالی دا ورکلشی حدوننا تجاوز کئی دا غیر بحروزی نو دا ظالمان دی. دراصل دا انسانیت دا حقوق دا پارا قرآن کریم چی دین آغا یو قانون ورکڑے دے و آغا حدون مقرر کری دی. دا انسان نالاوہ چی پا کائنات کسی دی نو دا اللہ پاک دا قانون مجبورہ پیدا کری دی، اغول دا اختیار و ارادہ نا دور کری چی دیو دا خدا دا قانون نا سرغرو نا ہوگی. پا کائنات کے صرف یہ انسان دے چی دل اختیار و ارادہ ور کری دی، خود بے مہارا نا دے پر خود دے دتا قانون دا دے گلے دے. اوہا قانون پا قرآن کریم کی مخفوظ دے او دتا حکم دے چی تا دا دے قانون مطابق چی دینا خپل جوان تیرا وا. اس کا دے کل دا دے قانون مطابق جوان تیرے نو دا غیر نتائج چی دے نو آغا با دا پا ذات باندے آغا با معاشرہ باندے خپریوزی او دا با یو پر آمن او یو خوشحال معاشرہ. اس سے کل منگا دا ظلم پا بنیادی معنو سرا دا خپل معاشرے تا گورو او دا دے
اندازہ کو تجزیہ کو مسلمان معاشرہ ٹول معاشرہ دا ظلم یو جن جوان دے تصویر چی دینا گا پیش کئی زمان ہم معاشرہ کی یو شے ہم پخپل زیبان دینا دے بلکہ داغے برخلاف تے دا ٹول نالاوہ کمانگو بولو نوچے چاہتا دا رزق ضرورت تے چاہتا چی دا چت ضرورت تے چاہتا چی دا روزگار ضرورت تے چاہتا چی دا علاج ضرورت تے چاہتا چی دا انصاب ضرورت تے آہت دا نہیں ملوی گی چی کم ظالمان دی کم زورور دی دا چاہ سر دا ہر سر و پیروانے سر موجود دی دا ٹول دا گو پا قبضہ کی دی دا گشن دی قرآن کریم دا ہر کس زیماری بارزی دا چاہ سر چی طاقت تے چی دا طاقت دا مظلوم پا حق کی او دا ظالم خلاف استعمال شی و زمان سر دلتا کی خبر بالکل الٹا دا دلتا کی طاقت چی دینا دا ظالم پا حق کی او دا مظلوم خلاف استعمالی گی قرآن شریف دا خبر کہ وَتَبَعَ الَّذِينَ ظَلَمُوا مَا اُتْرِبُ پِهِ وَكَانُوا مُجْرِمِينَ ہاں کسان اگر روان شو دیش پرستے پسا مانو بسے مطرب چی دے ندا تیار خور دا ہوئی چی دے پختل سا محنت نہ کئی خل دا بل دا محنت پبینا پولا باندے دے جوان تیرے دا ظالمان دی او دی مجرمان دی او جورم دیتا ہوئی مجرم آگا دے چی دے دا بل دا ولی میں وچی دے ناغا راوڑی دے دا بل دا محنت محاصل چی دے ناغا دے اخلی لکا سنگ چی دے یو گڑے ولی چی دے چی دا داغا دے حفاظت واحد ذریعی تا داغی ناغا لرے کی اپا خپل کار را ولی ندیتا پارا بھائی کی جرم ہوئی نو دا ظالمان دی او دا مجرمان دی دا کشان زمان کو معاشرہ کی کتا گو رہے نو دا خدا دا قانون مطابق جوان تیرا ول یا دا خدا دا قانون مطابق پیسہ لے کا ول دیتا توحید ول دا دینا برخلاف کتا دے سر تب انکار کے ناغا کو پر دے او کتا دے سر تب بل قانون شامل ہے ناغا شرک تے او شرک تا اللہ پاک جل شانو پرمائی لے دی چی ان الشرک لظلم عظیم شرک چی دین دا یو عظیم ظلم دے ذکر چی بدے کی غیر اللہ لا دا اللہ مقام ورکلا شی او انسان دا انسانیت تا غچت مقام نا لانگ ساتھ ترائش نو دا ظلم عظیم شو نو انسان پا خپل مقام پاتے شو یو طرف تا دا خپل چوت مقام نا رو ورزید او بل طرف تا بل انسانی دا انسانیت تا مقام نا دا الوحیت مقام تا ورسو پا دے داول ارشاد دے چی کسوک چی دینا خپل پیسلی دا قرآن مطابق نا کئی پس سورہ مائدہ کے آیات نمبر 45 کے وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَانْزَ اللَّهُ فَأُولَئِكَهُمُ الظَّالِمُونَ سوک چی خپل پیسلی دا مانز اللہ مطابق نا کئی نا دا ظالم دے او دا قشنداغ قومون انجام یقول دے چی کم قومون دا ظلم بنتیجہ کی تباشیوی دی مثلا قوم عاد او قوم سمود دا ام پر سورہ احود کے دے ذکر راغلے دے او دا ظالمان دا پار اللہ پاک جلشن و پرمائی چی ان الظالمین لهم عذاب علیم بے شک ظالمان چی دی دیو دا پارا یو دردناک عذاب دے دیو تا وہ پا دنیا کی ہوں او پا آخرت کی تی دن ہوں یو دردناک عذاب چی دینا آغا ملاوی گی او قرآن شریف چی کم نظام او سسٹم ورکی لدے با مقابلہ کی ناغا با پا عدل باندے قیم عدل دا چی ہر سڑی تا داغا خپل حق پورا پورا ملاوشی دے چی پا کم مقام دے حق دار دے تا آغا مقام ملاوشی او خود دے سر سر خود پاک چی دے نداغوی چی کپا سو وجہ پا حدیثاتی تا ورپدے کے کمی امراشی نداغی سر تا سو احسان مکوی چی دے دے حسن برقرار شی دے معاشری حسن برقرار شی ان اللہ یامروکم بالعدل والاحسان اللہ پاک چی دے ناغا دا عدل او داغی سر سر چی دے ناغا دا احسان حکم کئی او کسوک دا سے معاشرہ چی دے اگا نا قیمائی چی اگا پا عدل پا انصاب باندی اگا دا ظلم معاشرہی نداغی انجام پروردگار شی دے ناغا ارشاد دے پسور علی نام کی فَقُوْتِيَا دَابِرَ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظُلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَلَمِينَ آخر الامر
د ظالمانو زیر به پرې کړی شي، دوی به نابوده کړی شي، او د خدای هغه نظام چې په هغې کې د پوره انسانیت ربوبیت کېږي، او هر چا ته چې د کوم اسبابو ضرورت دی هغه به ورته پوره پوره ملاوېږي، نو دغه نظام به قایم شي. وما علینا الا البلاغ.